د هر قسمه پریشانی او غم او مشکل نه خلاصې دوه لپاره په قران او حدیث کې لس کوجیان راغلي دي، لس اسکار او لس دعاګان راغلي دي چې په هغه سره الله رب العالمین زموږ او ستاسو د ټولې پریشانی ختموي. الله رب العالمین زموږ د غمونو او پریشانی په خوشاله باندې بدلی. اولنۍ سورة الفاتحة د دې تلاوت کول دا لوستل هي الکافیه، دا کافی کیدونکې ده د هر شر او د هر مصیبت او د هر پریشانی نه. دویم ذکر الله الله ربی لا اشرک به شیئا، دریم ذکر لا اله الا انت سبحانك انی كنت من الظالمین، څلورم ذکر حسبنا الله ونعم الوکیل، پنځم ذکر لا حول ولا قوة الا بالله. نبی صلی الله علیه وسلم فرمای هي کنز من کنوز الجنة، لا حول ولا قوة الا بالله، دا جنت د خزانو نه یو خزانه ده. شپږم ذکر استغفار ډیر کول، نبی صلی الله علیه وسلم فرمای من لزم الاستغفار، څوک چې همیشه استغفار لازم کی بزان مانی، نو جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. الله رب العالمین به د هر تنگی نه روباسي او د هر پریشانی به الله څخه حل وباسي، او د دسي طرف نه بوله الله رب العالمین رزق ورکي چې د به په خیال هم ناراضي. اووم ذکر صحیح بخاری کې حدیث ته غم د پریشانی او د غمونو ختمېدو لپاره لا اله الا الله العظیم الحلیم، لا اله الا الله رب العرش العظیم، لا اله الا الله رب السماوات ورب الارض ورب العرش الكريم. اتم ذکر يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، نهم ذکر اللهم رحمتك ارجو فلا تكلني الى نفسي طرفه عين واسلح لي شاني كله لا اله الا انت. لسم نمبر ذکر او لسم کنجی د غم او د فریشاری د ختمولو د فرات سحر او ماقام دا دعا ویل او دا ذکر کول چې اللهم اني اعوذ بك من الحم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وزلع الدين وقهر الرجال يا وغلبة الرجال، معنا الفاظ راغلي دي. ودا لس کنجیان شولې د غمونو او د فریشانو د ختمولو د فرات همیشه چې موږ او تاسو دا وایو او بار بار یو په یقین سره یو والله العظیم الله رب العالمين زمونږ استاد سره پریشانی ختم کی، زمونږ دا غمونه به الله رب العالمين په خوشاله باندې بدل.